Bismillahirrahmanirrahim. Students, none به موږ ډسکس کوو د چپټر نمبر 5 د circular motion problems دی. لومړی نمبر problem دی د ټیکسټ بک وی if the plate microwave oven has a radius of 0.5 meter تاسو له درکړی دی radius and rotate 0.6 revolution per minute نو دا د angular velocity درکړی دی خو په revolution per minute کې دا به چینج کوي. calculate the total distance s تر نه غواړي ها نو وړو اس دی پکې اومیګا دی آر دی او اومیګا ده ټیک شو نو راشي دا کوېشن به زه څنګه سالو کوم ما دا داسې سالو کړی دی آر مې اخیستی دی 0.14 میټر انګولر ویلاسټي دا 6 ریولوشن پر منټ د ریولوشن په ځای مې 2 پای ریډین ولګو سټینډرډ ته مې کنورټ کړی د منټ په ځای 60 سیکنډ نو چې دې کې کله کټینګ مټینګ وشي نو 0.28 ریډین پر سیکنډ به شي او ټایم څومره دی 2 منټه دی دې موږ ته ټوټل راغی 120 سیکنډ اس معلوموي نو اس ته څه برابر دی آر تیټا اومیګا جنرالي برابري د تیټا ډیوایډ بای ټایم او که ټایم د دې خوا راوړو نو تیټا به څه شي اومیګا انټو ټي ما د دې تیټا په ځای ولګو اومیګا ټي دا د آر شو دا د اومیګا شو دا د ټي شو دې نه راغی 11 میټر ښه دغه زموږ سره آنسر دی تاسو چک کوئ وړو دا د 11 میټر آنسر دی دویم کوېسچن دی سرکولر ډرم اف ریډیس 40 سانتي میټر ریډیس یې درکړی دی 40 سانتي میټر is initially rotating at 400 revolution per minute revolution per minute په بیا ریډین پر سیکنډ ته کنورټ کوئ دا ریډیس دی په دومره سپیډ باندې روان دی brought to stop دی ودرېدو نو ګوره دا د شوه initial velocity او final د شوه 0 by making 50 revolutions 50 چکرې والي نو دا بیسیکلی هغه انګل شو revolutions دی نو revolution نو په 2 پای کې ضرب ورکړي دی به ریډین ته کنورټ شي what is the angular acceleration and stopping time الفا معلومه او ټایم کالکولیټ کړئ ښه ریډیس یې درکړی initial angular velocity final stop شوه او انګل یې دله درکړی دی او تا ته وایي find the acceleration دې ته وګورئ ریډیس د 40 سانتي میټر په 100 ډیوایډ کړئ نو 0.40 میټر شو initial angular velocity څه ده 400 revolution per minute ده د ریولوشن په ځای به ولګوئ 2 پای ریډینس او د منټ په ځای به ولګي 60 سیکنډز دا به یو بل سره کینسل کړي نو دا ترې راغی انیشیل انګولر ویلاسټي فاینل به دی به سټاپ شي نو خو زیرو شوه الفا معلوم که او ټارک معلوم که ټارک نه دی وړو ټایم دی ښه به زه لږ کرکټ کړم دا اصلیت کې ټایم معلومول دی دا ټایم کالکولیټ کول دی انګل سره 50 ریولوشن نو په 2 پای ریډین کې به ضرب ورکړي نو ریولوشن کې 2 پای ریډین نو 314 ریډین شو ډایرکټ تھرډ ایکویشن اف موشن پټ کړئ دا اصلیت کې زموږ سره د 2as is equal to vf square minus vi square د a په ځای الفا ولګي د تیټا په ځای اس ولګي د اومیګا فاینل او اومیګا انیشل نو الفا به برابر شي 2 تیټا دی خو راوړه نو دا د فاینل دا د انیشل او ډیوایډډ بای 2 into 314 دا ستا اکسلریشن راغی ټیک شو بیا راشه فرست ایکویشن اف موشن دا بیسیکلی هغه vf is equal to vi plus at ایکویشن دی دا دې خوا راوړه جو ماینس بشي الفا پسې دې خوا راوړه نو فاینل ویلاسټي ماینس انیشل ډیوایډډ بای اکسلریشن نو 15 سیکنډ ټایم ته راغی ښه نو اکسلریشن دی 2.79 او ټایم دی 15 سیکنډ دا ښه آنسر دی ښه دا وګورئ 2.79 او 15 سیکنډ A string 1 meter long is used to whirl 100 gram 1 meter long string دی 100 gram mass دی horizontal circle کې روټیټ کې او سپیډ یې څومره دی 2 meter per second find the tension in the string نو وړو دا ټینشن خو centripetal force دی ریډیس 1 meter دی ماس 100 ګرام دی په 100 مې ډیوایډ کو ټیک شو په 100,000 باندې نو 0.1 کیلوګرام شو سپیډ یې دا دی find the tension نو ټینشن د centripetal force برابر دی او سنټیپیټل فورس فارموله مې ولګوله ام وی سکویر او آر نو دقه یې راغی دا آنسر شو 0.4 نیوټن دا شو 0.4 نیوټن Next question دی وی the moon revolves around the earth in almost a circle of radius 3 lakh 82,400 kilometer in 27.3 days what is the centripetal acceleration د ځمکه سپوږمۍ د ځمکې نه دومره لرې ده او په دومره ټایم کې چکر کمپلیټ کوي وي سنټریپیټل اکسلریشن به یې صحیح یو ډایرکټ راشي د لاول خو یې ریډیس درکړی دی
کیلومتر په ځای باندې ما 3 زیروز ولګول. ټیک شو. ډیز دی په 24 کې ول ضرب ورکړئ ګنټو ته به کنورټ شي او په 3600 کې ول ضرب ورکړئ نو سکندونو ته به کنورټ شي. نو ټایم مې په سکندونو کې راوست او اکسلریشن برابر ای از ایکوال ټو ار اومیګا سکویر. د اومیګا په ځای باندې زموږ سره تیټا بای ټي دی او چې یو چکر ووایي چې دا به راشي 2 پای بای ټي. په ځای مې 2 پای بای ټي ولګو. دا ریډیس دی، دا 2 دی، دا پای دی، دا ټي دی چې ضرب وله ورکړي 0.0026 میټر پر سیکنډ سکویر. دغه یې انسر دی. ښه دا دی زموږ سره انسر راغی. A Formula 1, a modern F1 car, Formula 1 car can accelerate from 0 to 62 miles per hour, like a 100 kilometer per hour. دا kilometer per hour به meter per second ته convert کوي په 2.5 سیکنډ. په 2.5 سیکنډ کې یو سپورټس کار 100 کیلومتر پر اور ټچ کوي. What is the angular acceleration؟ وی الفا یې معلوم کړئ او دا د ټیر ریډیس دی 170 mm. ټیک شو. دا پکې ریډیس والا ټیر لګېدلی دی. نو راشئ وړو دې کوېسچن ته. د رسټ نه سټارټېږي په 2.5 سیکنډ کې 100 کیلومتر پر اور دی. د کیلومتر په ځای مې 1000 ولګوه، د ګنټې په ځای 3600. دې نه راغی 27.8 میټر پر سیکنډ او ریډیس څومره دی 170 ملي میټر په 1000 ته ډیوایډ کړئ نو 0.17 میټر یې ریم راغی. ښه د ټایر ریډیس. ډایرکټ اکسلریشن پټ کړئ. فارموله ده A is equal to change in velocity. موږ لیکو کنه change in velocity divided by time the final minus initial. د اکسلریشن برابري د r انټو الفا. نو د اکسلریشن په ځای r الفا ولګوئ، د الفا به پاتې کړئ او r به دې خوا راوړئ. نو د r دا ویلیو دا د وی اف دا ویلیو دا انیشیل ویلاسټي 0 او ټایم دا نو ټوټل ترې راغی دغه اکسلریشن. ښه دا یې انسر دی. An electric motor running at 1800 revolution per minute دا شوه initial velocity. It comes to rest. Final velocity was 0 in 20 seconds. دا شو time. If the angular acceleration is uniform, the number of revolution it made before rest. په دومره سپیډ موټر چلیږي ودرېدو په 20 سکنډه بعد د سټاپ شو وي د ودرېدو نه مخکې به څومره چکرې والي هغه کالکولیټ کوي. ښه دی هغه انګلز کالکولیټ کوي. انیشل سپیډ دی 1800 ریولوشن پر منټ. د ریولوشن په ځای ما ولګو 2 پای ریډین او د منټ په ځای 60. دې نه راغی 60 پای سیکنډ. دی به ودرېږي فاینل به 0 شي ټایم یې 20 سیکنډ شوي. انګل معلوم کا څومره چکرې به دی وایي. ما ډایرکټ سیکنډ ایکویشن اف موشن پټ کو. دا اصلیت کې S is equal to VIT plus half AT square دی. ښه نو انیشل ویلاسټي 60 پای ټایم د 20 سیکنډ half شو الفا د څه برابري فاینل ماینس انیشل ډیوایډ بای ټایم. دا یو ټایم د یو ټایم سره کینسل شو. د دې ټایم په ځای ما 20 ولګو. انیشل ویلاسټي دا ده فاینل خو جو الریډي صفر ده. دا ماینس په بهر ته راوځي او دا 2 او دا 20 کینسل شو. جو 10 چې د 60 سره ضرب وخوري نو دلته راغی 1200 پای او دلته راغی 600 پای. دا زموږ سره ویلیو شو. اوس دا را په پای کې دی وایي څومره ریولوشنز به ووایي. as we know that one revolution د 2 پای برابري نو دا په 2 پای ډیوایډ کړو 300 ریولوشن ته راغی. دغه موږ سره انسر دی. ښه 300 revolution. What is the moment of inertia of 100 kilogram sphere whose radius is r دل درکړی دی، ماس دل درکړی دی او سفیر دی. د سفیر مومنت اف انرشیا ای 2 by 5 mr سکویر او دی وی فایند مومنت اف انرشیا. ماس درکړی 100 کیلوګرام. مومنت اف انرشیا کیلکولیټ کړئ. ریډیس دی 50 سانتي میټر. ما په 100 ډیوایډ کو 0.5 میټر شو. ما ډایرکټ د سفیر د مومنت اف انرشیا فارموله ولیکله جو ماس او د ریډیس جو دینه راغی 10 kg میټر پر سیکنډ. ښه دا خې زموږ سره انسر دی. دا یې انسر راغی. A rope is wrapped several times around a cylinder of radius. Radius دی 2 میټر خو وړو دا ځای کې درته ویلی دی چې سلینډر دی نو مومنت اف انرشیا به د سلینډر لګوئ. ماس یې دی 30 کیلوګرام. واټ از د انګولر اکسلریشن الفا کالکولیټ کول غواړي. of the cylinder if the tension in the string is force یې دله هم درکړی. نو تاسو له څه درکړی ماس درکړی فورس درکړی مومنت اف انرشیا یې درکړې ده او ریډیس یې درکړی دی چې الفا کالکولیټ کړه. نو دې ته وګورئ. ښه ریډیس دی 0.2 میټر. فورس یې درکړی دی 10 نیوټن. کومې ته چې ټینشن هم ویلی شي. ماس یې هم درکړی او الفا هم درکړی. ټارک برابري د آی انټو الفا. چونکې خبره د سلینډر د سلینډر مومنت اف انرشیا ولګوئ. ما دا ځای کې لیکلي ده.
نو تاسو به داسې کار وکړئ چې 2 به راشي دې خوا ډیویژن ته او ام آر سکویر به راشي ډیویژن ته. دا 2 ډیویژن کې ملټیپلیکیشن ته راغی. دې خوا پاتې شو ټرک، د ټرک په ځای باندې ولګو آر اف. نو دا یو آر د یو آر سره کینسل شو. نو د 2 ویلیو دا شو، فورس دا شو، دا د ماس شو، دا د ریډیوس شو. دقه ترې راغلی. ښه دی زموږ سره انسر دی. ټیک شو، دقه یې انسر دی. What is the kinetic energy of 5 kilogram? 5 kilogram بال جو بیا سفیر شو، د دې مومنت اف انرشیا به لګوي. ډایمیټر یې درکړی 15 میټر او سپیډ یې دی 2 میټر پر سیکنډ. ښه نو راشي اوس د دې انسر له ماس دی 5 کیلوګرام، ډایمیټر دی 0.15 میټر، په 2 باندې به ډیوایډ کړي، دنه به جوړ شي ریډیوس. ټیک شو. سپیډ یې دا درکړی وایي کاینیټیک انرجي معلوم کړه. چې دی کله په ښکته راځي نو ګوره دی رول کېږي، نو هم داسې ډسټنس وایي، نو دا یې شوه کاینیټیک انرجي ټرانسلیشنل، او هم دی چورلی داسې دا یې شوه کاینیټیک انرجي روټیشنل. نو ټوټل کاینیټیک انرجي به څه شي؟ ټرانسلیشنل پلس روټیشنل. هاف ایم وي سکویر هاف آی اومیګا سکویر. هاف ایم وي سکویر په خپل ځای را روان دی، وړو دا نه چینج کېږي. البته ما د آی په ځای ولګو 2/5 ام آر سکویر. دا 2 او 2 کینسل شو، 1/5 ام آر سکویر شو. دا نه دی آر سکویر اومیګا سکویر، دا د څه برابر دی؟ د وي سکویر. ټیک شو. د دې دواړو اوس ایل سی ایم واخلئ. ایل سی ایم څه شی دی؟ 2 ضرب 5 جو 10 ایل سی ایم شو. 5 په دلته راشي 5 ام وي سکویر، او 2 په دلته راشي 2 ام وي سکویر. دې نه راغی 7 ام وي سکویر بای 10. ماس 5 دی، سپیډ دا دی، ضرب ولا ورکړه 14 جاون ترې راغی. دقه یې انسر دی. ښه دا دی 14 جاون. A cylinder of 50 centimeter diameter at the top of the inclined plane. دومره یې ډایمیټر دی، دومره یې هایټ دی، او د هغې انکلاین پلین د چړهایي تا ته دا وایي دا دی 29.4 میټر، ډسټنس دی 20 میټر. ټیک شو. دې د بر نه راکوزېږي په ښکته باندې. فایند د لینیر اینډ انګولر ویلاسټي ایټ د باټم. دی چې کله د یخ ته راورسېږي نو لینیر سپیډ او ویلاسټي به یې څومره وي. ټیک شو. دې ته وګوره. ښه ډایمیټر دی 50 سانتي میټر نو 0.5 میټر شو. هایټ به راشي 29.4 سانتي میټر نو 0.294 میټر به شي، او ډایمیټر چې په 2 ډیوایډ کړي نو 0.25 میټر به شي. ډسټنس به شي 10 میټر. فایند د سپیډ، فایند د انګولر ویلاسټي. زما نور شیزونو ته حاجت نشته، ډایرکټ زما سره جی ایچ نه دا ویلیو راځي. نو ما ولیکو 4/3 دا د سلنډر سپیډ دی. ښه کله چې د برندې په ښکته راځي 4/3 دا جی او دا ایچ، نو دا یې انسر راغی. او دی وایي چې انګولر ویلاسټي نو وي د آر اومیګا برابري کړه. آر دی خو راوړی نو وي بای آر به شي. دا وي شو او دا آر شو. دغه یې زموږ سره ویلیو شوه. ښه A disc without slipping rolls down a hill at a vertical height of 1000 cm. Vertical height دی 1000 cm. ٹھیک شو. If disc start from rest at the top of the hill, what is the magnitude of the velocity at the bottom? د دومره هایټ نه یو باډي رااله. ټیک شو. د دومره هایټ نه یو باډي رااله. کوېسچن څه شو؟ دا دی د دومره هایټ نه باډي رااله، او باډي کې راته ویلي چې دا څه شی دی؟ سلنډر دی. نو بس ډایرکټ د سلنډر فارموله استعمال کوي 4/3 جی او ایچ. دغه یې انسر شو. ښه او لاست نمبر کوېسچن دی. We a motor car is traveling at a speed of 30 meter per second if its speed has a diameter of 1.5 meter. 30 meter per second is speed there, diameter is that they find the speed in radian per second, revolution per second. او شي څه شی دی؟ a motor car. ٹھیک شو. دې ته وګورئ. دا سپیډ دی، دا ډایمیټر دی. ډایمیټر مې په 2 ډیوایډ کو، ریډیس ته جوړ شو. سپیډ راوباسه په ریولوشن پر سیکنډ کې او په ریډین پر سیکنډ کې. وی د څه برابر دی؟ د آر اومیګا، نو اومیګا به راشي وی بای آر. نو دې نه راغی 40. ټیک شو. یو خو د انسر شو، بل اوس د ریډین په ځای ما څه ولګو؟ ګوره ریولوشن برابري 2 پای ریډین، او چې ریولوشن دی کله په 2 پای باندې ډیوایډ کړم دې ته
ریډین. نو دا ریډین چې ته لرې کړې نو دا به ته ولې ریولوشن بای 2 پای باندې ډیوایډ کړې. نو 2 او 2 کینسل شو نو 20 بای پای ریډین او د پای 3.14 ویلیو ده که دا ویلیو تا ولګوله 20 ډیوایډ بای 3.14 نو دقه به ترې راشي دا یې انسر دی ښه. نو دا وړو زموږ سره د چپټر نمبر 5 پرابلمز وو ښه.